Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. नन में क्लास 7 मैथमेटिक्स चैप्टर नंबर 1 के एक्सरसाइज 1.30 साल का पदी के क्वेश्चन शो दी मुस्तरद लांदी और सदो के क्वेश्चन पाती थी पदी की तरफ दफल बुक्स रावालेगा ना द स्टेटमेंट में बुक्स ना पढ़ाओ कि चमक सारा टाइम स्पेयर शी क्वेश्चन नंबर 5 ते द 4 of मन कड़ू क्वेश्चन नंबर 5 ते जुनैद फेड अलोन आफ्टर ₹30 from his pocket money. How can this be represented with positive or negative? تاسو په هغه جو موږ سره دغه روان دي دغه نمبر روان دي نو د مو ته چې جنید یو کسته چې هغه فرض کوي لون په باندې هغه لون هغه فیټ کړل د خپل پاکټ منی نه ته شو او دا و چې دا how can this be represented دا لون چې کوم د 30 روپے فیټ کړل دا به د څنګه ریپرزینټ کوي مطلب پوزټیو کا نیگیټیو وګور چې کوم شی د جیب فیټ شوی دی نو دا به څه شي دا به نیگیټیو سمجھ نیگیټیو دا د مستره ګور چې کوم شی موږ ته راضی کنه نو پوزټیو کاونټ کیږي کوم چې زموږ نه زی ابا نیگیټیو کاونټ په کومه چې روپے جیب دراله لشل روپے راله دا موږ پوزټیو کو چې فلاس پوزټیو 20 پوزټیو 10 وغیرہ کدی زموږ نه خرچ کوو یا موږ چې ساته فیټ کوو او زموږ سره نیگیټیو حسابيږي د مختلف اکثر په زموږ سره میجرمنټس موږ کوو باز زموږ سره صحیح په کوم په فورته باندې سو په فورته باندې دا زموږ سره پوزټیو کاونټ کیږي او کوم فرض کله کا اباو یو روانو کنه او فرض کوم بلو کته جو خاص ریفرنس پوینټ بیا زموږ سره اثر کیږي نیگیټیو کاونټ کیږي اگر سپوز 0 0 डिग्री सेंटीग्रेड टेंपरेचर दे फॉर एग्जांपल मग द 0 0 په وته کې 1 2 3 4 4 دا پوزټیو حسابيږي خو که 0 نه ټمپریچر راتاويږي دا کله موږ سره دي 1 -1 -2 -3 جو 0 نه کته کې دا به ماینس کې ریپرزینټ کیږي دا رنګ فرض کومه بزنس وغیرہ کو او فایګه مت پراپرټي یا لاس کیږي نه نو که پراپرټ کېدو هر څو پراپرټ کېدو د دا موږ لیکو پوزټیو دا پرګه شهر ما کا واسطو 50 में खर्च को पके पदी के मा 2 रुपए या 3 रुपए وګټلې نو زين چې +2 یا +3 پदी के ما پراپرټ وکړو او کچې پدې کې ما لاس کړې ما په 50 غسره په 45 یا په 50 خرڅ کړې نو په ما 50 روپے وبېلې نو دا وځو یا بیلنس کم دي لاس کم دي دا مو په نیگیټیو ځکه ټیک شو نو د دې سیم تک مسله کې اساین مسله چې دا موږ له فکر راکړې کدا پوزټیو نو بل یو شی به راکړې وې د ساينس ولې کو نو موږ ور چار دوسرا کړلې نو اول کوېشن هم تاسو د موږ خپل بوک ګورې نو د موږ ته جنید فیډ الون اف 30 فرام his pocket money how can this be represented positive یا نیگیټیو ظاهر خبره د جنید موږ سره لون فیډ کړلې نو موږ وایو چې فیډ الون څه کړلې فیډ الون ته شو نو لون چې موږ ورکړل سوې پټ کړل نو تاسو د بوک سوې وای د 30 روپے داخله خو دا پوزټیو کا نیگیټیو شو نو موږ چې جیب نه وتل دا زموږ سره شي دا -30 سی -30 ته بس سمپل غونډه انسر دی ها بیا دا کې زموږ سره کوېشن نمبر 6 دی موږ ته وای حماد got ₹200 on Eid al-Fitr how can this be represented حماد یو لګته عید الفطر وړو کې اخترو هغه ته پاکټ منی یا ځاته عیدی می دی ورکړه د چپل حساب کې تا 20 روپے د تحصیل شوی 200 روپے د گاډ شوی نو هاو کین دیس بی ریپرزینټډ چې موږ سوي دا پیسې ته رااله چې ته راضی نو دا پوزټیو کنه دا موږ دا پوزټیو کنه نیگیټیو نو موږ وایو چې حماد گاډ سم شي حماد گاډ د سونه گاډ کې د 200 خو دا اوس پوزټیو دي کنه نیگیټیو دي ظاهر خبره چې د تر اغلی دا پوزټیو سیم تک سمبل لګول غواړي پوزټیو یا نیگیټیو نو کو ترازی جو پوزټیو دي کتی زی جو نیگیټیو دي اسانه خبره ده کوېشن نمبر 7 دا 6 سوري دا مسره 7 شو 7 سوی و if 6 represents 6 meter above the sea level و چې ته پلس 6 نه پلس 6 و پلس 6 زموږ سره ریپرزینټ کوي چې چې دا 6 meter above the sea level د sea level دا above شو کوي پلس 6 above شو کوي نو موږ ته وایي چې دا above شو کوي نو what does -6 represent -6 نو موږ چې -6 represent اوس ګور ساين اتوماتیکلی په خپل لګل پلس ماینس دا پلس 6 represents above the sea level نو -6 بسې نو چې above راکړی دا ول بیلو شي لکه څنګه په دې کې موږ پلس جو ماینس یا ماینس پلس د لیوس هغه سټیټمنټ بدلول غواړي نو ماینس ریپرزینټ سو بیلو د سی لیول دا بسره شي دا موږ شو کوي دا بیلو د سی لیول چې پوزټیو زموږ سره چې کومو کنه هغه زموږ سره سو پوزټیو شو کو نو دا به زموږ سره شو کی دا به زموږ سره نیگیټیو شو دا نیگیټیو 6 بس شو کی بیلو به شو کی دا غره بل کوېشن 8 چې کوم دی زموږ سره هغه راکړی دی وای f - 10 represent 10 left from the 0 on a number line what does +6 represent زموږ یو نمبر لاین دی کنه پاغي باندې که فرض کا -6 زموږ سره -10 -10 موږ طرف کوي د 0 زموږ سره لیفت سایډ ته نو پلس 5% ریپرزینټ کوي نو ظاهر خبره تاسو کوی چې نمبر لاین وباسي نمبر لاین ته سی کنه په دې زموږ اصل کې زموږ سره 0 دي زموږ سره صحیح ته +1 دي زموږ سره +2 یا شاو مخرو ډیولپ کی ته زموږ سره دې طرف ته صحیح -1 او -2 د سره جوړي
نو دا وایي که دا زیرو شو دی کنه زموږ سره -10 دا -10 څه شو کوي دا د زیرو نه لیفټ سایډ دی دا زموږ سره دا لیفټ سایډ دی نو کدي زموږ لاړ شو پاره زموږ سره راغی دلته کې زموږ سره +3 راغی دلې زموږ سره +4 راغی او دلې زموږ سره +5 راغی نو دا +5 پس شو کوي نو ظاهر خبر ده چې ماینس زموږ سره لیفټ سایډ شو کوي نو پلس پس شو کوي رائټ سایډ به شو کوي دا پس شو کوي دا به رائټ شو کوي دا به رائټ شو کوي ته شو نیگیټیو زموږ سره په نمبر لاین باندې نیگیټیو نمبر چې کوم دی لیفټ سایډ راځي نو خي طرف ته چې کوم دی رائټ طرف ته چې کوم دی پس جوړ کی دا موږ ته خبر کوي کنه تاسو چې -10 represent 10 left from the 0 on a number line what does +5 represent نو دا موږ سو چې +5 represent دا +5 بس represent کوي زموږ سره رائټ پس کوي رائټ سو رائټ from 0 ٹھیک شو اپ ا نمبر لاین د یو نمبر لاین د 0 نه بدا رائټ ډایرکشن مګتا شو کوي ا نمبر لاین ٹھیک شو ها اوس ګور کوېسچن نمبر 9 اسو وای -20 represent a loss of 20 on an article what does +50 represent دا ګور وای -20 represent لاس دا چې نقصان کړل تاوان کړل په یو آرټیکل یو سیس د پر کاغذ ته سیل شي مل شي د او پای کې -20 لاس شوی دی -20 لاس شو کوي نو د مې ته چې +50 بس شو کوي نو ظاهر خبر چې ماینس لاس شو کوي نو پلس بس شو کوي دا الټا څه پرایویټ نو موږ وایي پلس 50 چې کوم دی کنه ریپرزینټ profit on that article دا پاغي باندې د شوګي چې دا پدې باندې 500 روپے ګټلې دي ها لاست نمبر کوېشن زموږ سره چې کوم دی 10 نمبر دی دی وی +40 represent clockwise turn on an aircraft یو ایرکرافټ ته هغه کې دي زموږ سره چې کوم دی دا چول دي دا فین چې کوم دی وی +40 زموږ سره چې کوم دی کنه represent clockwise turn دا یو چکر دو چکر د +40 چکر کنه یو د ایرکرافټ نو غفله کا +40 زموږ سره clockwise turn شو کوي نو دی و چې -30 بس represent کوي د ایرکرافټ نو زه غواړم چې پلس والا پلس والا کلاکوایز ټرن شو کوي نو ماینس پس شو کوي دا غي الټا د کلاکوایز الټا صحیح انټي کلاکوایز نو موږ وته چې -30 represent anti clockwise turn سمپل خبره ده چې موږ له یو څه راکړی هغه بل تقریبا دغه سي الټا زموږ سره راغلی ټیک شو په دې سره زموږ سره چپټر سره ورسېدو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شئ که بیا هم تاسو په دې کې یا د مخکې په کوم کوېسچنو کې ایکسرسایز او پرابلم سي تاسو په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو ته موږ دغه ریپلای درکوو ثانک یو